د کندهار ولایتي مسؤلینو د دې ولایت د اوسیدونکو د ستونزو داواري په مخ د 12 ټلیفوني شمیره پاله کړه. د کندهار والی حیات الله یاد وایي چې یاد شمیره به 24 ساعته پاله وي او خلک به له دې لارې خپلې ستونزې چې په دولتي ادارو او نورو بنسټونو کې ورسره مخ کیږي شریکوي. حیات وایي د یاد شمیرې څخه ترلاسه کیدونکو شکایتونو ته به حتمي رسیدنه کیږي او پایله به یې د میاشتې په پای کې د رسنیو په مخ کې له عامو خلکو سره شریکوي. صدقه مرکز به 24 ساعته فعال وي، په دې کې به نوکریوال ناست وي. هر هغه څوک چې ستونزه شریکوي د هغه اړیکه به 100% موږ سره محرمه وي. هغه موضوع به اړوند ادارې ته راجع کیږي او په راتلونکي کې به د هغو نه پوښتنه کیږي په دې اړوند باندې څه وشوه. د کندهار اوسیدونکي بیا وایي چې دې ولایت کې په ځلونو د فساد سره د مبارزې او نورو موخو لپاره ټلیفوني شمیرې پاله سوي چې له کم فعالیت وروسته بیرته بندې سوي دي. دوی غوښتنه کوي چې تازه پرانیستل سوې شمیره دې پاله وساتل سي او څخه ترلاسه سوو شکایتونه دې پر وخت رسیدګي وسي. پخوا داسې ډېرې شمارې پاله سوي چې موږ ته دا دغه راکول سوي وه چې تاسې باید دغه که هر مشکلو په اداري چارو کې یا هم داسې نور مشکلات تاسې درلودل، نو تاسې کولی شئ چې ودې ته زنګ راوي او هغه خلک چې ودې ته مثلا مشکل لري هغه زموږ سره دا مشکل شروع کړي، خو بدبختانه چې هغه اوس فعالیت نه لري. او زه خپله د یو ځوان په صفت، د دې ټولنې د یو غړي په صفت، ودې ته ډېر زیات خوشحاله یم چې داسې یو بل نوی بدلون رالی او داسې شماره بیرته فعاله شوله. اوس دا شمیره پاله شوه، انشاءالله موږ به دا شمیره سې استفاده وکړو که چېرته اداري چارو کوم مشکل او داسې د ښاروالۍ او نور مشکلات خو ډېر لرو. موږ چې هر مشکل دی چې موږ ورسره مخامخ سو، هغه مشکل به موږ د دا شمیرې له لارې حلوو. چارواکي وایي له دولت سره د اړیکو لپاره د ټلیفوني شمیرو فعالیت نه یوازې دا چې د خلکو د ستونزو په واري کې ګټور تمامېږي، بلکې د ګڼو امنیتي پیښو مخه هم نیولی سي.